قدرمن لیدونکو ستړي نشئ. د دې مهال مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. په سر کې د خبرونو سرټکي. ناقانونه کډوالي اته افغانان د یونان په سواحلو کې ډوب او مړه شوي. د رسنیو پر وړاندې د طالبانو محدودیتونه. د افغانستان خبریالانو مرکز د ارزو تلویزیون د نیول شویو کارکوونکو د خوشي کېدو خبر ورکړ. د طالبانو لخوا د شکنجې او ځورونې دوام. په خوست کې یو مخکني سرتیري ځان وژنه وکړه. او جهادي ډلو د افریقا په مالي کې 60 ملکیان وژلي. بشپړ خبرونه. یوناني چارواکو ویلي چې د دغه هېواد په سواحلو کې د ډوبې شوې کښتۍ قربانیان ټول افغانان دي. اسوسییټډ پریس د یکشنبې ورځ د یوناني چارواکو په حواله راپور ورکړی چې د دغه هېواد د ژغورونکو ټیمونو 18 کسان له اوبو څخه راایستلي او ټول افغانان دي. د راپورونو پر بنسټ له دې ډلې څخه 8 کسانو ژوند بایللی او پاتې نور یې روغتون ته لیږدول شوي دي. په راپور کې ویل شوي چې دا کښتۍ د جمعې پر ورځ د یونان ساحلي ګارد له یوې ګزمې کښتۍ څخه له تېښتې وروسته ډوبه شوې ده. یوناني چارواکو زیاته کړې چې په ژغورل شویو کسانو کې 12 نارینه، 3 ښځې او 3 ماشومان شامل دي. همداراز 2 ترکان هم د دې پناه غوښتونکو د قاچاقبرانو په تور نیول شوي دي. دا په تیره یوه اونۍ کې د یونان په سواحلو کې 2مه مرګ ژوبله ده. له دې مخکې هم په دا ډول پیښه کې 7 کسان مړه شوي وو. یادونې ده چې د سوریې له خلکو وروسته افغانان په پراخه کچه او ناقانونه توګه یونان ته سفر کوي. د افغانستان خبریالانو مرکز وایي چې د ارزو تلویزیون ونیول شوي کارکوونکي چې طالبانو 2 اونۍ وړاندې نیولي وو د ضمانت په وړاندې کولو پرېښودل شوي دي. د افغانستان خبریالانو مرکز شنبې ورځ په یو خپرې کړې خبرپاڼه کې لیکلي چې تر اوسه په کابل کې د دغه تلویزیون دفتر ته د فعالیت اجازه نه ده ورکړل شوې او ټاکل شوې چې 1 اونۍ وروسته د نیول شویو کارکوونکو محاکمه وشي. یاد مرکز د ارزو تلویزیون د کارکوونکو له خوشي کېدو د هرکلي ترڅنګ پر طالبانو غږ کړی چې دا قضیه پای ته رسېدلې اعلان کړي او پرېږدي چې نوموړی تلویزیون له قید او شرط پرته خپل فعالیت بیا پیل کړي. ورته مهال په کابل کې یوې باوري سرچینې د افغانستان خبریالانو مرکز ته ویلي چې د کابل ښار د 3م زون ښاري محکمې په حکم د ارزو تلویزیون ټول نیول شوي 7 کارکوونکي له کابل څخه د نه وتلو او د محکمې په غونډه کې د حاضرېدلو په موخه د ضمانت لیک په وړاندې کولو له پلچرخي زندان څخه آزاد شوي دي. د نوموړي په خبره ټاکل شوي چې د دوی محاکمه 1 اونۍ وروسته وشي. د یادونې ده چې د طالبانو استخباراتي ځواکونو او امر بالمعروف د روان کال د لیندۍ میاشتې په نیمایي کې د کابل ښار په کارتیسي سیمه کې د ارزو تلویزیون پر دفتر چپاو وړی و. د طالبان امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت ویلي و چې په کابل کې د ارزو تلویزیون دفتر د اسلامي ارزښتونو د ساتنې، د رسنیو د ناوړه ګټه اخیستنې څخه د مخنیوي او ټولنیز نظم د پیاوړتیا لپاره تړلی دی. د خوست سیمه ییزې سرچینې وایي چې په دغه ولایت کې یو مخکیني سرتیري د طالبانو لخوا تر دوامداره شکنجې او ځورونې وروسته ځان وژنه کړې ده. سرچینو د یکشنبې ورځ 8 ورځپاڼې ته منلي چې دا مخکینی سرتیری غزني نومېده او د خوست د سپیرې ولسوالۍ د سرکاخ لاهوري کلي اوسیدونکی و. د سرچینې د معلوماتو پر بنسټ طالبانو نوموړی سرتیری له 20 ځلو ډیر بندي او شکنجه کړی و. سرچینې وایي چې دې مخکیني سرتیري د طالبانو د عمومي بخښنې پر ادعا باور کړی و. د سرچینې د معلوماتو له مخې هغه څو ورځې مخکې د طالبانو لخوا نیول شوی و. طالبانو تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو 2 ورځې مخکې د پنجشیر د یو اوسیدونکي په ډزو لګېدلی جسد د هغه کورنۍ ته سپارلی و. همداراز 2 ورځې مخکې په کابل کې د اشرف غني ساتونکي د طالبانو لخوا د خپلې میرمنې له نیول کېدو او د دغې ډلې د ځورونې له کبله ځان وژنه کړې وه. د یادونې ده چې پر افغانستان د طالبانو له واکمنېدو وروسته دا ډله په بېلابېلو پلمو د پخواني دولت سرتیري شکنجه کوي او ان په ځینو مواردو کې یې وژني. د نړیوالو رسنیو د راپورونو پر بنسټ لویدیځې افریقا کې پروت په مالي هیواد کې جهادي ډلو 60 ملکیان وژلي دي. رویټرز راپور ورکړی چې جهادي ډلو د جمعې ورځ د مالي ماندیګارا سیمې پر څو کلیو بریدونه کړي دي.
د راپور پر بنسټ وسلوالو په دې برید کې کلیو ته اور اچولی او بیا یې لوټلي دي. د مالي پوځي حکومت تر اوسه د دغه برید په هکله کوم غبرګون نه دی ښودلی. مالي په لویدیځ افریقا کې د داعش او القاعدې په ګډون د جهادي ډلو د جګړو ډګر ګرځېدلی. د وسلوالو ډلو د مالي ځینې سیمې نیولي، زرګونه کسان یې وژلي او میلیونونه نور یې بېځایه کړي دي. قدرمنو لیدونکو، دا زموږ د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا مو الله